عليك الطبيعة دلتا سارو يساري كاكا زوغ بوبولا سارو يسارو شمشا بچالاك بچيا لا بولا دا لا لا سارفي زرانا ونلي دا لا بلار دا ياما لا تنا تيغني كتري بوا ولي بجرا سر راغلي او دې سکرا انا زری بوتلا او دې والا کم سر انا خان پر دې رکی دي توره کاکا موري تلا ورته پدې حل کې کاکا وې سچلې مور اغه توري دې روم والو ته چپشا دادا خان پر دې ماره تورې ډیر مشو ته پېچ دی والو په خوند دی پوي کوم زو یا سبا په خپل د خان سره خبر وکم ته مجلس پاتې کیږه دادا نو اخر زما دی مشو رسو کو سر کړو وای نو خوې کنا پریدا چې لک تپوس خطر نو کی ته چپشا اور ته پکې مو ورکا لمبي به مړ نه کړشي زویا سبا غور وکم افرین ډیر ښه دی وکړه افرین بیا ورته په کوم ظلم افرین ویل په دې توره چې زما ماشومې ووالو او زما سروې ستا په غوجل کې وتړلو ډیر مهلت مې درکړی و خبرې لږې روکوه رښتیا ویم ځکه در باندې بدې لګي چې د کله راسې مې د خپل کور جوړولو خبره چړلې ده نو خپل کور خپل کور دا ته څنګه د خپل کور خبرې کوې دلته د چا خپل کور دی په دې کنډرو کې خو ایله د خان اویلې ښایسته ښکاري زه ستا په کندې کې کور نه جوړوم دغه بل کندې د چا دی ګلابا سمشه زما په جاګیر کې د خپل کور خوب نه موینه دا جاګیر ستا نه زما د پلار نیکو ورشه وګوره د دې په خاوره کې اوس هم زما د پلار نیکاډونه پراته دي خان ته د خبرې اورې پام دې ورته زه خو ستا سپکاوی نشم لیدې تم سپکاوی پیژنې تالی سټه دا ګور خان ته ستا په مخ کې راته داسې وای د غر ساډه غرې مو ګنې نو خپل سر به مات کې انسان د غرونو چینې سوری کړې دي او ځان له لارې وستې دي پلیسیت مې راوه څنګه چې نور خلک زما په جاګیر کې وخت تېروي داسې تم تېروه ګنې نو د دښمنۍ چلونه خلک زما نه زده کوي خان تیلا دینه پزم په خپل جاګیر کې پرېږدي دا زما د پلار نیکه میراث دی او په دې زما پوره پوره حق دی زه نور ستاسو په دې کنډرو کې نشم اوسېدی زامن دې سزل مې شو ګلابا چې سترګې تندې کې شوې یاد ساته دلته ټول کنډریان دي او د مزغو نه دې دا خیال وباسه چې دا ستا د نیکانو میراث دی ډېره ښه ده د خان په ځمکه کور جوړې لیونې شوې جوړې خان ته اورېدل سي وې واومېرېدل خپله به خبر شي توریا دې خوره شه پلار دې ډېر ناوخته کړو انور لالا څه شو چې دادا پسې ورشي ښځه بچې چې ته راغلې پلار دې ډېر ایسار شو نور خیر دې خواسې نه خان سره خوله وهلې نه جنگ لما ورزا خالی دا پلار پتا دیو لگا لالا تا جنگ ہونے کی جنگ با بسو کم چیتا سی مور می پدے کندکے اوپر ٹھٹو سر گو جوان تیرو دادا دادا تاچ پر ہو پیارا تاچا دادا دادا چا دا سر دا سر گو کو تا والے تا بسا دادا تو گلے لور غلی وی کنا سر
سب لارا کرا پری وتم دادا پر اپری او تو جامیش لگی او بیادا سی تا حال نو سیر دی حال وئی تو دوی سا خیال لی دوی بدمان بچی سویا سویا مو سکے گما لام داز میخ مرحلے پاتی دی تو گور دادا چه د خان او تور سرود لورانو مو کلا بیا بغیرت چا سرا کو پسرم دیر کار پاتی دی خپل کور جوړول دی خپل کور دادا څه به ورځم او خامخا به ورځم ته دوی څه خیال یې چې ستا د ګټلو څوک نشته ته خلق ظلم نہ کی تبھی گناہ خلق آزار رکھ لی زی بے گناہ گناہ گار سکوم کمک لی تبھی گور یا عرض بدا ٹول جا گیر زمائی ستا ببی مازو خودی پزیدی کنا دا خان پکندو کی چی سوکم دا خپل کور چگوی ابا پا خان ختموم او خان بتر کمی پا خلقو زیادی کئی سوک سوک با دا خپل کور جوڑو نمانے کئی خیر خدا خوبونه موینا چې دا هر څه بتا د پاتشيخه نو هغه په کوم دولت ورکړې دي خود دې خلکو د بې اتفاقۍ د وجې په دې جاګیر خېټه چولې ده ډېر چالاک دی نور نه خبر خو ګیلې خلک ما ته راوړي کنه ګیلمن ما درالېګا یو ورځ به د دې جاګیر مېرمنه کوم دیر خموکا لکه خمر مت نوکو اوس پته نخ پر کور شوی کی دا تلفون سما خبر اور سے خبر لگ رو کوا رو خبر می پلار کئی نند سر زون می خبر کئی سما دا پر جو تا تے دا پلار نتا پوسو خدا نارو دل غوالم خپل کور غواړي داسې جرم پنه دی خپل کور خو د هر سړي حق دی استا پشن خماران تره تړلی دی مه کوه داسې خبرې غوارې خولې سره داسې خبرې مزه نه کوي دا مه هېروه چې زما په جاګیر کې پیدا شوې او ځوان شوې خو لکه د پلار احسان فراموشي پرېږدی او داسې سزا ورکوي چې نور ته نه پرېږدوه یو ځل ته سزا راکړه خو یاد ساته بل کور بدن یو ځل ګټم ګټم هم بچې دا ډوډۍ وخوره نوکرم مورې نوکرم تر کې مې چې مې لالا نه راغلې زه به هېڅ نوکرم لالا دې پوهې چې راشي مورې ته خو ماډو لالا پسې جاړې نه پښتنې غیرتیانو پسې نه جاړې زویا جړل خو به مې اله چې لالا دې بېغیرت وې نه نو لالا مې خان ولې سر کړی دی خان دا د خپل پلان دې ښه جاګیر کړي لکه چې په دې ځمکه اډو زموږ څه حق نه یي تا پردي لاړي تا پردی کنډر خپل کور خپل کور یې زویا نو دا کور به کله ورانو چې خپل جوړ کړو ځان پکې کار کړو دوا کا وزویا تسرے خلے دوا زر کب لے گی توریا سبھی اور علاج پکار دے آسے نچے لکا دا گلاب دا ٹھول اخلے واجی شی خان دا گلاب تعلیمی افتزوی سارور رات لگی آدھے اور کی گی ٹھول خلق راوی خی چی خپل کور غوارے نتا دا سروری علاج لگنے لکڑے تاج میں ابتا دے خان دیر پو خیار جا پا کی رول غواری نا غدا خپل رون رون نمی برت ناخلی دا تو روانی میں دا بودا پلار دے نور نیم خبر مجھے سروری دا شپیر ریس تا دا تڑا لرا ہوری او دل دیر خدا خان سخویم چی ابا یو دلون کا
او د دې بل نه به ژبه پرېږم. وتی راخو لکن زه به هر هغه ژبه پرېږم چې د خپل کور نوم پېخلي. که دا ورمړ نه شو هر څه به خبرېږي. خان سلام علیکم. الکه گلاب خانه بار روزه سرور خانه کوری او کنا لالا خودی تو گورا تا خود آگا ظالم آواز دی نه خوری سوروزم بیا بوی چی پت شو لالا زما خوری لی پتی تو گورا چی توار نشه بار روزه کتا شدر پسی لالا خودی تو گورا تم موارزا مطلب داشو چی تلو روزی سرور خان کون نشتا گلی دلو دیتو چې لور خو مې لیدې که نه مورې څه چل دی څه چل دادا مورې مورې خبرې ولې کې پرتیکندر کې په غړې د لستر کو سام اور کو شیرینې د غړې د لستر کو ماخو د حویلۍ کې یېرېږم د دې حویلۍ ټول دیوالونه چیغې وایي چې موږ خپل کور غواړو موږ خپل کور غواړو موږ خپل
توریا مخ یو گلاب پل کور غستو اوس هر سړی گلاب شوی دی توریا زس چل کوم نو تا کم دا جاگیر په خپلو مټو ګټلې دی خو یو بل دې وجنګول او جاگیر دې قبضه کړ نو ته م داسې وې توریا ته م داسې وې زه اوسه که د ځان خیر غواړې د دې حویلې نه د دې جاگیر نه د دې خاورې نه زا که درته ځان خوږ نو ځکه نه نو د خپل کور غوښتونکي به درنه بېل بېل ظلم پته داخلي څه شوې ولې زیر مې دربان دی زیر مې دربان دی څه چل شو خان وتښتېد لیونۍ شو لیونۍ کېده به نه لږ ظلمونه یې کړو اوس به د دې ټول جاګیر مالک زه یم نو ته به پکې کومه ښه ورځ ومومې لږ ظلمونه دې کړي دي چپ شه د هغه ظلمونو د برکته خو خان اویلی پرېښوه ظلمونه زما په ونه کړو او لیونۍ هغه شو ته ظلم بدل چرم نه پاتې کېږي ښه مه کوه دا خبرې په مټو د ښار نه کمزورې نه یم ما خو همدې موقع ته کتل اوس به زه د ګلاب خان سره خبره کوم چې دی څنګه خپل کور غواړي بس که کنه هغه ظالم خو ټول ظلمونه ستا په وینا کړي وو کنه هیله خو زما وار راغی یو جاگیردار لا نو بل راغی د خان ټول نوکران زما نوکران دي دا غمی را څوک دي زما اوس ګلاب خان اویلی ته راغواړم چې د خپل کور خبره تېره کړم دادا دا مونږ چېرته ځو خپل ورون له بچې ولې دا خلک څوک وو دا هغه څوک وو بچې چې هر څه یې رانه وتروړل خو د خپل کور ارمان یې رانه ونه تروړلی شو دادا خپلوان به مونږ له د کور جوړولو ځای راکړي ولې نه زویه ته یو نیکه اولاد یو وینه په وینه خوږیږي لورې ما ګوره د سپېرو درشلو ته موږ د خپل منزل په لور روان یو که یو جاگیردار لاړ نه بل راغی دادا د مور د لوڼو قبرونه دا زموږ د غیرت څلې دي دلته ښه دي چې په دې خاوره روښانه یې دې سلو بتل تر تل ټي وی روخانه ان شاء الله خان اخو خپل کندې پرې خو خمو لټا او خان بیر بیر کورو مو بسو کتو اونګي ولي کچري ستاسو دېری پټ شوی گاونډیانو یې شوی چرته لاړ گاونډیانو خو اول حال نه وې ما له بمروستي چهاره ویو کنه یو بوډا دومره وای چې خپلوانو ته واړېدو خپلوانو ته هرمان دې چې زما د ظلمونو خوند هم لږ اغېستی وینو خپل کور یې غوښتو
سم گاوان خپل دو دستور خپل هار سخپل انور بچے ارمان ارمان چې تانند خپل کور لیدے شوی خو نزیا ستا دا په ظلم ړندې سترګې اوس هم د مزل د لارې پل مشانونه دي دادا زه خپل کور وینم زما روح الوی چې تاسو خپل کور ته دادا او زیا او بس نو زیا چې اوس تنه دا کور دې کور ته څوک په بدو سترګو نه ګوري تلاوانا بچی تک خیری چی بیشی ده بال بچ خوان شی اخبال اولاد تا دیوایا چی پلار می مور می او رون می تا دی کور دا پار دیری قربانه ور کردی زما بچو یو مزلم د خیره پوره کو اوس به که خیری د یو بل مزل ته بیا کو د دې کور د سوکاله مزل د دې کور د حفاظت مزل او زما بچو په دې کور د سربازه مزل